وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. محترم و معزز و مسلمانان و اوریدن کو حاضرین، بعض مسائل اغد یو وقت یا د یو سیزن یا د یو موسم سره تعلق لري، چې کله هغه موسم هغه وخت هغه سیزن راشي هغه مسئلې ته ضرورت پیدا شي. نو دا مسئلہ په دې وخت کې چې یخنی ده یا جمع ده، او زمونږ ډیر مسلمانان بے شمار مسلمانان جرابی اچھئی، سوک موزی اچھئی، او دو جرابو سر سوک نور اسباب استعمالی دا خپے دا گرمی دلو دا پارا، او دا مسئلہ شرعی مسئلہ دا دا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا زمانینا و تر قیامت پوری بوی. نو دو جرابی اخپو بانی چکمی جرابی اچھولی کی دی بچ احکامی، بعضی خلق خو پروپیگنڈا کئی یا تہمت لگئی یا دروغ ہوئی یا دیو چاد بدناماول کوشش کئی. زمنگ استاد سو مبارک ہوئی چی دوی پسی منز مکہ ہوئی، ولی پوڑی کی عمر پسی منز نکی گی او پا جمعی کم نکی گی. وجہ وی داغی دادا چی جمعی کی بدوی پا جرابو باندی مسا کڑی نمونزر پسی نکی گی. معززو دا خو دی خبرو که نم ورزو او نزمانگ دا دی سر چکارشتا، من براشو صفا شریعت تا اللہ و رسول پا دی بارا کی سوئے. جرابی وی ستا اول تعریف دو جرابو، چو جرابو وہ پیجنو دو لغت کتابون گورو. قاضی ابو بکر بن العربی دو پا ترمیزی شریف شرح لکلی دو عارضت الاحوذی، آگے کی دے فرمائی الجوربو غشاء للقدم من صوف يتخذ للدفء وهو التسخان. جرابا خپپټی د وړیو نه د تارونو نه جوړ شي د خپې د ګرمېدلو دپاره، او دې ته تسخان په یو حدیث کې ویل شوي تساخی. دویم د لغت عالم مجد الدین فیروز آبادی، مشہور پا فیروز آبادی باندی، اغبخ پل کتاب القاموس کے فرمائی الجورب لفافت الرجل. جرابت ستا وی دخپی لفافہ دا خپی تیچراواج. درم علم ابو الفیض مرتضی الزبیدی رحمہ اللہ دا لغت پا کتاب تاج العروس کے فرمائی الجورب لفافة الرجل. جرابة ستوي چه دخپی لفافة دخپی تیچراوات. دب کی دی علماء و نویلی چه دی سرمن نجوڑ دا، بر سرمن دا، لاند سرمن دا، مجلد دا، منعل دا، او مسخن دا، دب کی چاونل بس چه خپی تا چاولی کی گی او خپا پی خلق گرم ساتی دی تجرابو. شیخ الاسلام حافظ ابن تیمیت رحمہ اللہ بخبل فتاوہ کی فرمائی الفرق بین الجوربین والنعلین. جرابی او پیزار کے فرق سے شہدے
چپڑے یا بوٹان. انما هو كون هذا من صوف جرابي دوڑے نہ جوڑی وهذا من جلود چپڑے او سپلے ستوی د سرمنی نہ جوڑی. فرق دا یو حنفی عالم دی علامہ عینی رحمت اللہ نے اغڑر کل خبر کی الجورب هو الذي يلبسه اهل البلاد الشاميه الشديدة البرد والشام كي يخو علاقوك خلق أجي وهو يتخذو من غزل الصوفي دا دا وڑي تارونا دا دين جرابي جوڑي شي او دا تارونا برابر شي يلبس في القدم الى ما فوق الكعب بخبك خلق أجر تر گتو يو پوري يا گتو يو نبردي تجرابا دا لغت تولي لارو یعنی سمرا لغت عربی چی دے چی وہ گورے نو دو جرابی پا بارکی با امداوی چی دا خپی لفافا دا خپا پی گرم ساتے لے کی گی او خپی تا چولے کی گی دا پاکی چانی دی ویلی چی دری میل مزل با پاکی کے یا با اوبن راکا گی لکہ دا پاکی بازی خلق شرطو نوی لغت کی پاکی دا نشتا چی دری میل مزل اوبا با نراکا گی لاند بسر منی برا بسر منی ہوا با پکی نران نوزی نور با پکی نخ کاری دا خلکو دا زان ندا شرطو نیخی. راشوس دا محدثینو چکم زمان پا دین کی دا حدیث و شپگ لوی کتابو ندی او کل چی دا مسلمہ کتل زہران شو چی دمر حدیثو نا دی بابونو تا او گورا او د دې باوجود نن یو سړی را پاسی صرف د یو مذهب د پاره او دا خبره کی چې بجرابو باندې مسل کی. اول برا شو د حدیث او د شپګو کتابونو نصیحت های ستونا ترمذی شریف امام ترمذی رحمت الله علیه و سنن ترمذی کی کتاب الطهارت کی باب لگی. باب څنګه لگی؟ باب المسح علی الجوربین المسح على الجوربين والنعلين مسح جرابو او چپڑو. دیک دے یو حدیث راوی نبی علیہ السلام چپڑی پخپو وی چپل چوتا وی او جرابی اچولی وی لاسی کده پاس راخ نو زکر دے دا باب لگی المسح على الجوربين دو جرابو لفظ را. دویم کتاب دا حدیث ابو داود شریف سنن ابی داود آغا کتاب الطہارت کے دسی باب لگئی باب المسح علی الجوربین مسح پو جرابو بسنگا کے حدیث راوڑی دا مغیر بن شعبہ رضی اللہ عنہ زی رستوائن. درہم کتاب سنن نسائی کتاب الطہارت نسائی شریف کتاب الطہارت و سننہا فدے کے باب لگئی باب سنگ باب دے المسح علی الجوربین والنعلین بجرابو او چپڑو یعنی دا چپڑو کی چکل استاخ پی ورکڑی وی نو مسح پی وکی بجرابی بوی ذکلتے ہو حدیث کی نبی علیہ السلام دا سکڑی دا پا چپڑو مسح نہیں دا خپی دا جرابو سرپ دی چپڑو کی نو دا نعلین متابعتن ذکر کی گی. سلورم کتاب سنن ابن ماجہ ابن ماجہ شریف کتاب الطہارت و سننہا کے باب لگئی باب بیاوی ما جاء فی المسح علی الجوربین والنعلین اگا حدیث سنا چھ دو جرابو دو مسح پر بارک راغلی دیا غوا ہو رہا بابونو باندی دی باندی علماء پوئی گی چھ کل یو عالم بابو لگئی دا دی مطلب دائی چھ دا مسئلہ زمان پہ دین کی اہم دا دے پہ مستقل باب لگے مستقل نو چلو رو پہ کتابونو ترمیزی ابو داود نسائی ابن ماجہ چلو رو آنا بابونو لگے چھ پہ جرابو بانی مسئلہ حدیثونا با منگ پہ دی کہ چلو رو حدیثونا ذکر دا مسلمان دا پارا دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو حدیثم کافی اول حدیث امام ابو داود
سنن ابی داود کی راوی راوی دا حدیث ثوبان رضی اللہ عنہ دے بعث رسول اللہ سریتن نبی علیہ السلام مجاہدین جہاد تولے گل فاصابہم البرد وغلاقہ دیر یخوا دیر یخنیو پا غلاقہ کی فلما قدمو مجاہدین چرا واپس شو نبی علیہ السلام تیدا خبر ہوکڑا چا غلاقہ دیر یخوا پٹکو باندی والتساخین و پجرابو علامہ ابن الاثیر رحمہ اللہ پا ان نہایت وی العصائب عصائب ستا وی هو العمائم کلچ سڑی پٹکے والے دے دا سر نے مضبوط پٹکے تڑلے دے پا شریعت کی دا امر دے جد دیس پڑتل و کلاول تا تسخت دا پٹکے دے مثلا پا دیبانی مسو او دوے مورتوی الات تساخین وی تساخین ستا وی کل ما یسخن به القدم من خف و جورب و نحوهما چخپا پی پٹی گی کہ موزد او کہ جرابد نبی علیہ السلام دی صحابو تویل چالا کہ یخوا پٹکی بم نس پڑتل دا پٹکو دا پاسا او کہ جرابو باندی بم مسا کرے وے. دویم حدیث دا مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم توضعا نبی علیہ السلام او دس کو ومسح علی الجوربین والنعلین او مسح اکڑا پو جرابو او پو چپڑو پو چپڑو دیتا ہوئی مثلا داخ پا دا پو چپڑو کی ورکڑے شوی دا نبی علیہ السلام چی مسح کولا پو دیبانی دا پاس دا سلاس راک کن خپای دا چپڑی نا ندویستلی نو اصل کی مسح پو جرابو باندی کی دلا پو چپڑی خوی دا غشانتی چی خپا پو کٹو لخکاری دو پٹی دا ستلی راغلی نو دا پاس پی کڑی دا دا حدیث ابو داود کی دے سنن ابن ماجہ کی دے دے طولو کتابونو کی دا حدیث موجود ہے. درہم حدیث اغد ابو موسیٰ الاشعری دے کلچ دا حدیث تغما چیوئے لے امام ترمیزی رحمت اللہ لے راولین سوئے وقال اغوی ہذا حدیث حسن صحیح حدیث خسید ہے خب جرابو بانی مسا چاوے لدا وہو قول غیر واحد من اہل العلم دا دا بشمار علماء خبر دا اگر طول دا ویلی کو جرابو مسا ہو کئی یو کس ندا ویلی و بهی یقول سفیان الثوری دا امام سفیان ثوری قول دے دا امام عبداللہ ابن مبارک قول دے دا امام شافعی رحمت اللہ علیہ قول دے دا امام احمد ابن حنبل دا امام اسحاق ابن راہوے دی طول ویلی دی یمسح علی الجوربین و ان لم تکن منع علینی پا اغا جرابو مسا کولیشی اگر چی طولی دی تار نجوڑی اولان دی اور تسرمنم نی لگی دلی عامی جرابی جا و صححہ الالبانی دی حدیث تا امام البانی رحمت اللہ علیہ سیم. درہم حدیث تا ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام توضعا ومسح على الجوربين والنعلين ام دا حديث با ابن ماجه کی. سلورم حديث دا انس ابن مالك رضي الله عنه باغي کی دا حديث دو خبر منت بیان ہے کہ حکم دو جرابی او دو موضوع سر یو دے پ موضوع باندې مسح زمن پ دین کی متواتر راغلی دا ډیرو صحابو نے نقل دا نو د دې د وجه نه صحابه کرامو مونږ ته ویلې کم حکم چې د موضوع په موضوع باندې به مونږه مسه کوله بعینه ام دقه حکم د جرابو دی. حدیث واوره ازرق ابن قیس وی رأیت انس ابن مالک انس رضی الله عنه می ولید احدث بیاودسش فغسل وجهه مخی اوینزه و یدیه لاسونه اوینزل ومسح برأسه فمس سرباني مس وكرا ومسح على الجوربين. حديث تقورا أنس رضي الله عنه جرابو مس وكرا من صوف دوري جرابيوي وما ورتويل چپت پا ديباني مسا كي أتمسه عليهما ويغرا تويل إنهما خفان دي تموزي ويكنا دا موزو بشان نو چی سنگ دا موضوع مساپ امت کی را نقل ام دق حکم انس رضی اللہ عنہ ہوئی چی دا
جرابو دے گورا انس رضی اللہ عنہ عربی دے اہل لغتم دے منگتا چی دو لغت علماء ہوئی لکا خلیل سیب ہوئی یاد مثال پتور باندی ازہری ہوئی جوہری ہوئی ابن سید ہوئی او دغه شانتی تاج العروس والا ہوئی نو منگوائیو یرا دا دو لغت علماء دی پی جنی دا دی طولنا مضبوط خبر دا انس تا ولی صحابی دے دا نبی علیہ السلام مخکنو ملگرو کے دے او اغا منگتا ہوئی انہما خفانی دا دا موضوع پشانتی دی کنی دا دین غٹ دا لغت دلیل نہ پیدا کی دا دا زر و دلائلو نا مضبوط خبر دا چی صحابی راولگی ہوئی چی موزا او جرابا یو شدی بس دا زمان دا پارا کرنی دا نبی علیہ السلام دا غا حدیثو نا پکی چرت پا شریعت کی دسی دلیل نشتا چی سو دا ثابت کی چی نبی علیہ السلام ویلی چی نا موزی با دا پلانکی پلانکی شی نجو دا خلق و عادت تے سو کی دا سرمنو نا جوڑی وس خلق دا لبرونو نا جوڑی دا علاقو علاقو پوری خبر دا بعض علاقوں کی واو رڈے رہے داغے مطابق مضبوطی موزے جوڑی بعض خلق خٹو دا پارا کمزوری جوڑی دمرا مضبوطی نہیں دا خدا علاقوں خبر ہے نم دا غشان تی جرابی بعض خلق ڈبلی اچھے سوک درمیانہ اچھے اور سوک نہ رہے اچھے شریعت کی دا خبر نہ شوی چی دا بدا سی ویو دا سی رابشو صحابہ کرام ہوتا دا رسول اللہ علیہ الصلات والسلام صحابہ پا دے بارہ کی سوئی تقریباً شپاڑس صحابہ دی سمرہ شپاڑس یون دے دون دی لس دی شپاڑس دی دا شپاڑس صحابہ کرامو نا نقل دی چی پجرابو بانی مسکہ ولا کدے یو صحابی نا نقل ویدا بکافی واورا اول پا کی امیر المؤمنین عمر بن الخطاب چی خلیف راشد دی دا ممنگتا چرتا پیدا کیجی مصنف ابن ابی شیبہ گورا اگر دی ہر یو صحابی حکایت با نقل کی اگر کی داشتا امیر المومنین عمر ابن الخطاب یو شمارت دویم امیر المومنین علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ درم ابو مسعود الانصاری البدری سلورم براء ابن عازب پنزم انس ابن مالک شپغم ابو امامت الباهلی وم سهل ابن سعد اتم عمر ابن حریس نهم ابن عباس عبداللہ ابن عباس لسم عبداللہ ابن عمر یو لسم سعد ابن ابی وقاس سمشو یو لسم دو لسم عمار دیار لسم بلال سوار لسم عبداللہ ابن ابی اوفا بنزلسم مغیرہ بن شعبہ او شپاڑسم ابو موسیٰ الاشعری شپاڑ صحابی کرام دا حدیثونا منگتا نقل کی چی جرابو بانی مسلم دی جرابو تبا تابعینو او صحابو سویلی چی دا دا موضوع پشانتی دی یو خو انس رضی اللہ عنہ فرمائے دویم عبداللہ ابن عمر یحییٰ البکاوی دا روایت مصنف ابن ابی شیبہ کشتا دے رقم الحدیث دے 1994 نرلس و سلور نبی المسح علی الجوربین کالمسح علی الخفین عبداللہ ابن عمر وی دا جرابو مسا و دا موزو مسا یو خبر دا یو شانت حکم یو بلو آورا نافع وی دا ابن عمر سے غلام دے وی ابن عمر را ولگی دا پا موضوع دا جرابو بانی مسا وکڑوی ویلی خوما بمنزلت الخفینی دا دا موضوع پا شانتی دی دا جرابی عطوا تابعی دی عطوا ابن ابی رباح دا عبداللہ ابن عباس شاگر دی اغوی المسح علی الجوربینی بمنزلت المسح علی الخفینی پا جرابو مسا او دا موضوع مسا یو مسا لدا یو احکامی دی یو شانتی حدیثونی عمر رضی اللہ عنہ یوں رز رہوہ تو ہی دو جمعہ رز رہوہ او دس یوک ومسح علی الجوربین والنعلین وصلہ بالناس الجمعہ دو جمعہ جمعہ خلق تورکنا
ویره دوی پسی منز مکه وی زمان بارا که وی جرابو بانی بیا مسا کردی منزور پسی نکیگی. محمد رسول اللہ علیہ السلام نا دری حدیثونا دا شپان سو صحابو نا نقل چه موزی و جرابی یو شده او امیر المومنین خلیفه راشد عمر فاروق دا جمعی منز پا جرابوی مسا کردی دا و خلقو تی دا جمعی جمع ور کردی. یو بل صحابی دی ابو مسعود البدری انه مسع على جوربين دپ جورابو مس وکړه او من شعر د دې وختو وجغنو نه جوړوي. دا کوم چې دا منغو تاسو استعمالو دام د دې وړی د تارونو نه تارونه دی دغه نه جورابې جوړ شي. تابعین تراشد د صحابه او شاګردان چې د ابوینه مس په جورابو سمره نقل نه اول پکې سعید ابن المسیب دتا رئیس التابعین وی تابعین سردار. بل پکی عطا ابراہیم نخعی اعمش قتادہ حسن بصری خلاص ابن عمر سعید ابن جبیر نافع مولا ابن عمر دمر تابعین بشمار دی. سفیان ثوری حسن بصری او دا امام ابو حنیفه رحمت اللہ علیہ دو شاگردان یو امام ابو یوسف یو امام محمد محمد ابن حسن شیبانی چی ورته دوی موی چی بجرابو بانی چی امام سب شاگردان ابو ثور احمد ابن حنبل اسحاق ابن راهویه. دا امام ابو حنیفه رحمت اللہ علیہ رای داوا اول کی چې په جورابو باندې مس نه ده جایز الب په مس کې چې درې شرطونه پکې سو شرطونه درې مجلدین منعلین او سخینین. سخینین معنا دومره بډبلی چې اوبه په د پاسه ودرې وایړې په رای نه کوي چې هر څومره ډبله کپړی او ته په اوبه ودرې او د پاسه په واچې یو ټیم به راکاږي سوا د پلاستک نه او سوا د شیشې نه. دویم شرط ویلو چې مجلد مجلد دی ته وای چې دا به د سرمنی نه جوړ او منعل درې میل مزل به پکې کې د حاضرین او د غایبین چې څومره اوري تر ننه پورې په دنیا کې یوې کارخانه داسې جورابه لا نه ده جوړه کړې چې وای ورته جورابه او پریډ د جورابو خرڅیږي او درې میل مزل دی پکې څوک دا جورابه په دنیا کې چا نه ده او نه داسې جورابې شته دا خو یا بوټان شو یا ټیرونه شو. نو د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه نه دا شرطونه نقلو هو والله عالم چې هغه ویلي دي او کنی دي ویلي دي که وروسته ورپسې چا تړلې د دې پته نه لګي. نبی علیه السلام یو حدیث کې فرمایي کل شرط لیس فی کتاب الله هر هغه شرط چې د الله په کتاب کې نه راغلی اگر چې سل شرطونه ته جوړ کې جوړ کې نو باطلن باطلن دا سل واړه شرطونه باطل دي. لګو شرط ګورا نبی علیہ السلام او صحابو نو جرابه را ل جرابه جرابه ستوې د خپل لفافه د خپل ګرمي منګ د عام معروف موجوده هم دغه جرابې په دې کې د اچھا داسې جرابې نشته چې لاندې نو د سرمنه لګې دي. ها دا سرمنه خو بیل مستقل شزونه دی هغه ته سوې موزی نه دی د موضوع په شان دی موضوع په بهر مزل دی دا ملنګ استاد په خو کې مزه معلوم ما سي دا دا د سرمنی نه جوړي خو د اغې نوم څه دی دغه تراوال د اغې نوم دی ماسی. ګوره دې ته څوک جورابه نه وایي په بازار کې وګرځه دې ته به څوک جورابه ونه وایي دې ته څه وایي ماسی. یا څوک ته موزی هم وایي وړې موزی دي خو دې ته جورابې نه وایي دا د څه نه جوړې دي دا د سرمنی نه. باقي د جورابه را وباسه قاري صاحب جورابې چې کمې دي زمونږ او ستاسو په خپو باندې نو هغې ته مونږ څه وایو بازار کې دکاندار ته ودرېږا تا ته به وایي دا جورابه ده دنیا یې پېژني دا ماسه ده بوټان وښایه دا بوټان دي. خبره ډېره واضحه ده مسله دا ده چې کله څوک په یو مذهب کې ننوته چې دا مې مذهب شي حدیثونه به ماتوي حدیثونه به جوابوي خو چې مذهب کمزورې نه شي او مونږ به څه وایو عزت دې زما قربان شي رواج دې زما مات شي زما دې ډله کمزوري شي خو چې د نبی علیه السلام حدیث مات شي. د امام صاحب نه خو شرطونه راغلي په اخیری عمر کې واوره دا روایت امام کاسانی رحمت الله علیه بدائع الصنایع د فقه حنفی کتاب نه اول جلد درې اتیا صفحه کې راوړي و امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په جرابو مس نه منله
و ابو یوسف و محمد یخالفانه دو شاگردانو بو سرر وقت لانجی وچ نہ کنا استاد تو جرابو ما سشتلی حدیثونه بکرا غلی د بنه منن و ان الامام رجع الى قولهما دا عبارت تاسو په ہدایت کې کتل شی اول جلد کې مرغنانی صاحب چې لیکلی دا امام صاحب د شاگردانو قول ترا وګرځید او یا اخری عمر کې په دې جرابو ما سو علامہ مبارک پوری رحمۃ اللہ علیہ ترمیزی پہ شرح کی فرمائی وہ ادد بیمار پرسی لکسان رال کہ کسان لرال ابو مقاتل السمرقندی را روایت نقل کئی وہ منگ ناس تو پکٹ کے پرو تو امام سے نا جوڑو وی ویلی اوپر آوڑے اوبے راوڑلی او دس شروع کی او دس کو وعلیہ جوربانی جرابی پخپوی فمسح علیہما امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ پہ مسا وکڑلا او وی ویلی فعلت اليوم شیئا نن می دس کار وک لم اکن افعله سپور می دا کار نو کڑے ولی دا خود دیندار خلقو حدیث و معلوم شو اخبل رائے و تفریق استو نن می دس کار وک فعلت اليوم شیئا لم اکن افعله دس کار می نن وک چوس پوری می نو کڑے اوم دی جرابو باندې مسا وکڑلا و مسح علی الجوربین جرابو باندې مسا کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ و امام مالک رحمۃ اللہ علیہ و امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ و امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ اور امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ دا طول دین ستنی یوم دا خبر ہونی کی وجد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ثابت ہے دا پورا دا دا من دے پار ذکر کو چ باز ورنا وے چ من دے دا پمزے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ با اخر الحیات کے جن پا اخری ورز شپو کی دخپل و شاگردان و خبر اومنلا او مس عملی طور باندې کړی دي او دا شرطونه چې ډبلی به فلان به په مخ د زمکا د ذخیره د احادیثو کې په لکاو کروڑاو حدیثونه راغلي دي هیڅ څوک دانش خودلې چې نبی علیہ السلام ویلي چې جرابې به مجلدی منعلی او مسقنی به ډبلی به درې میله مزل به پکې کیږي او دسې به دسې به دا چرته نشته اس بل خبر مسبا جرابو بانی پا کم طریقہ بانی کی پا جرابو بانی مسد آگے دو پارت طریقہ دیکھو گو دا جرابی دی طریقہ دادا تراو لگے دلی او دس دیو کن شرط دادے پا جرابو بانی با مسا علاکے چدا بتا اعلی طہارتن پ اوداس کی اچولی اوداس کی دا معنی مکمل اوداس دیو ک خپی دی وینزلی چ خپی دی وچ شول جرابی او تواچ صحیح شول دوانه دی واچ ولی دا جرابی چ اوس تا واچ ولی دا اوداس خستاش تری دا اوداس تا ماچ اوس بل اوداس کی او جرابی دی پخپولی نو تبر او لگی کی اوداس پ مکمل او کی لا شنا مخ مٹی مسا نو مسینا چی فارغ شوی دا دید پار دو طریقی دی ایو طریقہ دا لاس لون کا بو پکی مر آخلا زکا مسا دیتا ہوئی چی لون لاس لات کن لاس لون کا دس دیخو گورا دس دا گوتی دا غر طرف نو بس دس راولا بس دا کافی دا دس دا بہتر طریقہ دا ام دا لاس دویم زل لون کا او پا دی گس اخوا بانی را کن پوشو لئی یو طریقہ دویم طریقہ دا لئی لاسونا دوانا لام دکا پہلا دا پا دی اخپا بانے کی دا دویم دا دی دام سے راخ کلو نشو صرف دی دا سے کی غست بس دام کافی دا مسا دا کنا نو دا خود مسی طریقہ شولا یعنی طریقہ دا دا لاس لون دا سے راخ کلیش ام دا لاس دوبارہ لون شی بیا پا دی باندے راخ کلیش یا دوانا پا یوز اللام دی شی پہلا پا دی کی غست لیش دا لاس او گس لاس پا دی کی غست لیش دا اس دی بلا خبر د مثال په تور باندې کله چې منګه مسکو حدیث کې راځي دو انسانان دی یو مسافر دی یو مقیم دی مسافر د پاره درې ورځې درې شپې مسر راغلی دی او مقیم د پاره یوم و لیله یو ورځ یو شپه 24 غنټې او د هغه د پاره درې ورځې درې شپې نو په دې کې د علماو دو رائے دي چې د مس ټیم به د څه وخت نه شروع کیږي د مثال په تور باندې اوس بل فرض دغه دی چې اته بجې کیدونکي
یو سړی راولګید دا جرابی چې دی ماخام اودس وکړه، ماخام منځ نه پسې جرابی واچولی، ماسخوتن ته اودس مات، ماسخوتن چې اودس کو د ماسخوتن و بجې جمع و و بجې دی سړی مس وکړه، سو بجې وکړله و بجې. نو په دې کې بعض علما وایي چې د دم مس د ماخام نه سٹارټ تا، ماخام په سو بجې پنځه بجې ماسخوتن په سو بجې و بجې، چې کم وخت کې جرابی په خپو را کېستلې را نن استلې را وای چولی وې د دقه ټیم نه د ټیم سٹارټ شو. نو بعض علما وایي چې د ماخام پنځه بجې واچولې سبا پنځو پورې دا په مسی کولې شي، او بعض علما وایي چې نه پنځه بجې اچولې دي خو په دې جرابو چې د پهله مسه سٹارټ کړه هغه و بجې وي، و بجو نه به ټیم سٹارټېږي د پنځو نه نه، نو دوه ګڼټې وته نورم زیات شو. او غوره قول دغه دی چې کله تا جرابې واچولې، د مثال په تور باندې سحر دې اودس وکړې دی وینځلې سحر جرابې دې را واچولې، دا اودس تاو تر کوم وخت پورې؟ تر مازیګر پورې. د جمی ورځې دی مازیګر پورې اودس برابرې دي نشي، مازیګر ستا اودس مات، مازیګر دی اودس کو اوس به مسه وکي. نو د مس سیستم ستا د مازیګر نه سٹارټ شه، چې ولې خو دې سحر دی خو تا چې په پیله مسه وکړه کم ټیم دی؟ مازیګر دی. نو ته به د سبا مازیګر پورې دې باندې مسه کوې. زما په دې خبره خوشی بچاس، جرابې دی واچولې اوس په پاکو خو باندې، او چې کله دې اودس مات شو پهلنې مسدې په وکړه دغه ټیم نستا ټیم سٹارټ کوئی شوي تاسو دې خبره ورسېدلې. یو دا اچولو ټیم دا هغه ته بنو ګوري، یو هغه دې چې اودس دې وکاو او لنې مسدې دې سٹارټ کړل دغه ټیم نستا د مسې وخت شلو شي، و دوی را پاسې دلې اوم په مسه کولې شي، وړو کې اودس دې مات کبول دې وکړه هم په مسه کولې شي، غټ او دس مات شو په مسه کولې شي، الا من جنابت ک جنب شلی احتلام شي زنانه سره ملاو شي نو بیا به غسل ته وباس. نور د خوب د وجه نه کا اودس ماتو، وړو کې اودس ماتو، لوی ماتو، مسه په کوا، سونه په کوا، 24 غټه تاسو او ټیم به دې هغه وخت نه شروع چې کله تا جرابې واچولې او ولنې مسلې په ولنې. دویمه خبره دا ده، اوس دې سړی فکر نه دی په جرابو باندې مسه کړی ده، بعض وخت کې سړی پکې راتنګ شي، راتنګ شي ستې جرابې وېستلې، کله فکر نه یو وباسي وپن وای وای ما خو جرابې وېستلې اوس به بیا اودس کړم. آیا د جرابو باندې چې مسه شوې ده او اودس په اودس ماتې نه دی مات کړی، جرابې وېست اودس په ماتېږي که نه ماتېږي؟ بعض علماوي صرف پی وینځه، او بعضی پکې وای اودس وکړه، خو صحیح ده دا چې په جرابو وستلو باندې اودس نه ماتیږي. په نواقض الوضو کې دا نه دی راغلی، اودس په بولو غایتو په خوب باندې په دې باندې ماتیږي، په جرابې په وستلو ستا اودس نه دی. مثلا تا سحر چې دی اودس وکړو مسلې کړې ده، جرابې دی چې ماسپخیم دی ګرمي وشوله، د جمعې ټیم جرابې دی وستلې چې نور اودس ته نه دی مات، جرابې په دکان کې پرې د لړ شه جمعات کې مونږ موز دی صحیح دی. کته وای چې ما خو به مسه کړې و، مثال و په سر باندې موږ مسه وو، سر باندې مسه کو، یو سړی راولګید او داس یو کو په سر یې مسه نه ایته کې ناسته، یا یو وخته واړه کړې یا سر گنجې. ټول علما و ته موږ په کوچ او داس ته په بل سنې مات کړې، وخته خو ان ته پاتې شو، پاتې دي کنه. دا مسه خو یو حکم دی چې تا ته ملو شوی، نو کو جرابې د خپونه اوتلې او داس په نه ماتي. دریم یو خبره چې هغه ډیره مهمه او ضروری خبره ده، هغه دا ده چې آیا جرابو کې سوره پیدا شي؟ څه شي پیدا شي؟ مثلا یو جرابه ده، د مثال په تور باندې دا فروغ ده کنه، اکثره جرابو کې دلته دا پوند چې دی وشلېږي او دویم پکې دا غټه ګوته دا سوره کې، آیا چې په جرابه کې سوره وي خروق شلېدل پکې راغلي شق مسه پہ کی کنے کی؟ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ وی چھے دریو گوتو نا زیت زیش لے دلے دریو گوتو دا داس دمرا نو بیا پہ مسا نکی. امام مالک سے وی چھے نا او گورا چھے دیر جورا وش لے دلے دا کلگا دا تو دنی مینہ دیر وقت پہ نکی گیو چھے دنی مینہ کم ہوتی دا ابو سور رحم دا سفیان سوری رحمت اللہ علیہ نا دا مسئلہ چاہو تا پوسل اگر کل جواب ہے وی ویلی وضع اللہ بندگانو مهاجرین صحابو انصار غریبانانو
روزانه نوی نوی جرابی نا غستلی دا اغوی پو جرابو کی سوری موشلی دل مچا روزانه جرابی بدلوی دا صحابو دی غربت تاو گورا ولی اغا دوم را ماندارو منگ سرد دی الحمدللہ دیر پراخی دی و بیم چی پو جرابا کی زیو سوری کوشش کو چی پتاری پستنی پیچا باندی او گندو پا اول سوری باندی سوک نگرزن سرد دی چی وست در چاکی او بیاد صحابو کمزوری و غربت او اغوی با دا سوری جرابی غرزولی و مصابه پینکولی و روزانه بینوی اغستلی تر سو پوری چی پخپا کی تینگ دا جرابه و تولی کی که دا پون دا طول سوری دا او که دا دو گوتی مخی تراوتی دی جرابه دا پخپا کی تینگ دا مصابه کی بغیر دا شک و دا شکن سو که چی وی دا منتا اغا خبری که چی سونی سنائی دا زن نجوری شوی خبری دا دا جرابه دا مصابه خبره و دا درس با راخو لاسب دا نبی علیہ السلام حدیثون پکرالا امام ترمیزی رحمت اللہ لے ابو داود نسائی بن ماجا بابون لگولی دی بابون المسح علی الجوربین نبی علیہ السلام نا نقل دا شپان سو صحابونا دا تابعینونا لغتم داوی چی جرابا ستاوی چی خپیت روا چی خپا پی تودش او گرمش دا دید پار استعمالی گی سوری او پکی معمولی معمولی سوری او گوتا دو یا پندا بلکل پاگی بانی مسا کی مسا چی اس دی واچا ولی پا پاکو خپو بانی بیچ یعنی او دس کی بی واچا اول با او دس دی پورا کردی او بیا با جرابی واچی نو که بیا بی او دس شوی او او دس دی کو بیا با پی مسا کی دا دقی مسی دا وقت نبستا تیم شتاک شی مسافر دا پارا دری ورزی دریش پی اجازه دا چی کوا پی مسی خوب نرا پاسی دلی لوی وڑو کی او دس دی ماتاو مقیم یو رزا ویش پا او دا دوانو کی کچا تا جنابت رسی دا نو بیا بی اوباسی غسل بکی پا غسل کی بیا مسا ندر گا پوشو لیں سخبر خوب کم سوال خون پہ ذہن کے نہ دے پاتی دو جرابو دو مسی مطالعہ اللہ دے وقت قناعات منگا صرف دلیل پر نا مسئلہ اکڑنا یو حدیث کیا ہے نبی علیہ السلام فرمائی وی اللہ قدی رخصت تسی خوشحالی گی لکا سنگا چی اللہ رب العالمین پا عظیمت خوشحالی اللہ چی سنگا منگ نو او دس واری نو چی پا جمعی کی پا جرابو مسو کی دی تا رخصت ہوئی رخصت اجازہ ہوتا ہوئی رعایت ہوتا ہوئی سوکتا ڈسکاونٹ ہوئی دا اللہ منگ لے اجازہ را کردی دی بازی خلق تحمد لگی او گو روی وی تیرے دریو نا یو یو ترا وستل او ترا وی دشلو نا تکڑلی او دس کی بکی خپی وینزل ختم کرنا زمانگ پو جماعت کی تاسو دلتا چی ترا وی کولی تاسو کل یو رکات وی تر دلتا کڑیو پدی سکال ترا وو کی نو من دری رکات باندی عمل کو ولی دری غور دی یو جائز دی پینز جائز دی ورا غلی دی نہ را غلی دی منو ټول خو عمل د دری غور دی عمل تو د نبی علیہ السلام ته ګوري او تراوی د نبی علیہ السلام او صحابو نه ترا غلی دی کتار شمر پروپاګاندا مون پسیو کی خو اتو نه بره ته نشي ثابته ولی او زمون مرګرو دل ته سمره کولی اته به ما سوتن وکړي به قیام الله ته ودریدل څو بجې تاسو قیام الله ته ودریدل دا غدا اعتکاف پشپو کی یو دو بجے یو بجے بہت رہی دتا پشنامی پوری بلگی نو سونن تراوی سونن افلو ندوی کول نو غرض دا دی دا اللہ دا طرف یو رعایت تے یو پیکیچ دے یو ڈسکاؤنٹ تے منگتا اللہ را کڑے دے اے پرز ندا چی خام خوا دی جرابی دیو تا پی مسا کیا کنی کیا می کوا خوی مانا پدی خبر با دی ایمان راوڑا باقی ستا خوا خدا کسوک پی مسا کئی دیر حدیثو نا پکیری کسوک یا رزی نکو مخفی وینز مخپلا خوا خیدا مسا کول پا دبا دی فرض ندی او کسوک نمانی و انکار دی کئی نو دو کفر خطر ایدا ولی چی دی نبی علیہ السلام یو حدیث نشا دمرا حدیثو نا دو شپاڑا سو صحابو نا پکی نقل راغی نو منگ با مسلمانانی دی حدیثو نا تا بغاڑا کی دو اللہ دی منگو تفت دامل توفیق را کی اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین